سنت طریقه صد زواده کوم زویل ورور لا چې الله او د الله رسول رانه خپه نشي داسې طریقه ماته وښیه. نو واده کې بیا د الله حکم نه وي، په واده کې بیا د الله د رسول طریقه نه وي، هغې کې ته بیا وایي داسې مه کوه، یاره جي دا زما مجبوري ده، ما ته وایي دا یوه خادي ده، دا د رشته دارانو امر دی، دا د رشته دارانو وینا ده. عجیبه خبره دا ده چې د هرې خبرې دا طریقه په شریعت کې شته. نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه یو سیز نه دی پاتې شوی. نو د واده به څنګه طریقه نه په شریعت کې؟ دا واده مونږ او تاسو ته د دین نه بار غونته سیز ښکاري. مونږ وایو چې د دې د دین سره څه تعلق نشته. 1,24,000 کم و بیش پیغمبرانو ټول ودونه کړي ما سوا د یو پیغمبر نیم ده. ولقد ارسلنا رسلا من قبلک وجعلنا لهم ازواجا وذریا. وی مونږ رالیږلي دي پیغمبران او د ټولو بیبیانې وې ودونه وو. نو تا تپوس کړی چې مولي صاحب د واده سنت طریقه څنګه ده؟ نو ته داسې ولې نه کوي چې الله په تا خوشحالي راوستله، ته وایي رب العالمین تا زه خوشحاله کړمه، ما کور کې د خادي راوسته، نو زه به تا خوشحاله وم، زه به واده په طریقه د رسول الله صلی الله علیه وسلم کوم. نو هغې موقع کې رانه بیا د الله حکم ایري. منځ خو پکې د چا په خیال کې نه راګرځي نو چې منځ پیمال کیږي. غټ غټ حکمونه د الله پیمال شي دا رانه ایري. نو بیا اکثر واده سمې نه خوري، نو ښځه خاوند بیا سم نه راځي نه، بیا وایي داسې مسله ده او داسې مسله ده. نو دا تپوس تا په وخت ولې نه کو چې زه دا واده کوم چې په سنت طریقه یې وکم. نو الله ته خوشحاله کړې او تا الله خفه کو، نو اوس په خوشحالي ونینې نو هر حالت کې به د الله حکم او طریقه د رسول الله صلی الله علیه وسلم کو خوشحالی رالله نو د شریعت نه به نه بار کیږو، که غم راغې نو د شریعت نه به نه بار کیږو. د الله حکم او طریقه د رسول الله صلی الله علیه وسلم به یاد سات. یو څو خبرې داسې وې چې دې کې ټول انبیا شریکو. یو په هغې کې مسواک دی، دې کې ټول انبیا شریکو. یو حیا د ټولو انبیاو صفتو، بل عطر خوشبوئی، او بل النکاح نکاح، دا د تمام انبیاو سنتو، دا ټولو انبیاو سنتو نکاح کول. نو دا څومره لوی اهم د دین یو حکم دی، او مونږ او تاسو دې کې خپله مرضي وکړو، خپل اختیار وکړو، نو الله په مونږ خوشحالي راولي، مونږ رب العالمین خفه کو، نو د هغې نتیجه بیا غلطه راوځي. نو هر ټیم کې به د الله حکم طریقه د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا به یاد ساتو. نو اطیعوا الله ورسوله، اطاعت کوئ د الله، تابعداري کوئ د الله او ورسوله او د رسول دغه دا مجاهدینو ته حکم دی چې په میدان جهاد کې م ولاړ یې، نو د الله حکم او طریقه د رسول الله صلی الله علیه وسلم به یاد ساتئ. ولا تنازعوا، او په خپل منځ کې اختلاف مه کوئ، جګړې مه کوئ. دا اختلاف او جګړه ډیر ناکار سیز دی. په دې سره ډیر خیرونه او برکتونه اوچتیږي، ډیر خیرونه او برکتونه اوچتیږي په جګړه سره او په اختلاف سره. دا ډیر ناکاره عمل دی. نو ولا تنازعوا، په خپل منځ کې اختلاف مه کوئ، په خپل منځ کې جګړې مه کوئ. مسلمانانو آپس کې مه جنګېږئ. که مسلمانان آپس کې وجنګېدل نو فتفشلو، الله وی کمزوري بشئ. نن مسلمان په مسلمان رانختی دی، یو په بل پسې لګیا دی، بل په بل پسې لګیا دی.